ہلو السلام علیکم، ویلکم ٹو دی اشرف ریڈیو افیشل گائز۔ آج بہت دنوں بعد ہم ویڈیو اپلوڈ کرنے جا رہے ہیں، جو کہ ویڈیو ہے پشتو میمز میں۔ میں بہت دنوں سے بلاگ اپلوڈ نہیں کیا نہ کوئی ویڈیو، بیکاز ایگزام تھے، اور ایگزام کی وجہ سے پھر آپ کو پتہ ہے ہماری فیملی والے لوگ کیسے، اور پڑھنا بھی پڑتا ہے۔ تو آج ہم ریئیکشن کرتے ہیں پشتو کی میمز میں، بہت مزیدار ہوتا ہے، تو آئیے ریئیکشن کرتے ہیں اس میں۔ ستا خوچ بس دا کتون کی خوشحال شی او خان دی ټول مسافر رونه دی ګوري معراج دی او ببر ماما دی جګړه وا جګړه وا نو اشوک راغ نو خشه بو درې دو معراج د فیصل متر نه هغه وارو ک کدی جنگ کی مې دی جنگ نکي مې دی او دوه خزو جنگو یو بوډا بابا پلار تو یوی وته پتا دا بابا وا چون بلی وته پتا وا شو ما سا وګری بابا خشه بو درې دل دې بابا ک ما چوي تا دیو ک زما نور کارو نه دی وګوره دا غاړې غلط لاس باندې راغلی دی قسم خزي استان زار شب استان قربان شب ما خزی او لیوانه دا پس زیم لما خزی او ظالمی تو اس مال نرازی نو ولی اے ظالمی تو اس مال نرازی نو دا ولی او زبیرا تخم زمان سخابری یا رامیانو یا دا مو دا یا دلگانو یا کمسلو یا ستاسو دا مو دغه خو مو ته ستړي شپې خو دا خله خوشالي پاکستان پی ام ام انشاء الله دالی شاه مور به دی پوره یو تپوس تر نه کوم یار ما ته ډیر کسان وای ته زی کپری دی پشان دی کپری دی پشان دی نه زم زم ما دا اوس که زی کپری دی سره ټیکان جانګه ها اگر سره ټانټه جاوی ته اهلو سلام علیکم سړیا وعلیکم السلام بیگم څنګه خیو خیر دی شکر دی ولی خیر دی چرنګ دې کړه ما ویل ما خام چې بازار ناراض نه ځان سر لتور مرچ روډ چې پدیا ګوې درته ودړو مچ دا ټوک ټوک ته ختم شي شاعر نه ما هو یو ډول نه مې پښتنو ته ډالۍ او خاص کر مسافر ته دی ډالۍ نو پور کې ته به وال کړی دی خبره یار ما د ګډ ډول نه دی هونه قبول کړي دا دا یې یو دا بره لینا او یو دا خطه دا یې شو ګډ ور دی دا خبر ټکو یار دا قبول کړي دا پانه را سره وړا وکنه ما سلور لینا کول هو دا غدي دا ډول نه قبول کړي ایک دم انہوں نے وقت بدل دیا، جذبات بدل دیے، زندگی بدل دی۔ مارو مجھے، مارو مارو مجھے، مارو مارو نہیں، یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ یار، مذاق ہو رہا ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں نے ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا۔ جتنے بھی لوگ ہیں، جو پٹھان لوگ ہیں وہ تو ویسے بھی انہوں نے خواہ مخواہ، کیونکہ وہ بیٹی ان چیزوں کی نہیں ہوتی، انجوائے کیا ہوگا۔ اور جو ویسے لوگ ہیں جن کو یار پشتو نہیں آتی، تو اردو کی خاص کوئی میمس ہوتی نہیں ہے، مطلب کہ ایسے میمس جو پشتو کے ہوتے ہیں، وہ ایسے اردو کے نہیں ہوتے جو کہ فنی ہو۔ تو بس اتنی ہی تھی ویڈیو ہماری، دس واز اینڈ آف آور ویڈیو۔ وی ول کیچ یو گائز ایز آلویز ایٹ دا نیکسٹ ویڈیو۔